څو ما ویل بس کړه کار نه ژاړم نور بیا به سایکل در څخه نه غواړم نور همدې سره درز شو دیوال ونړېد همدې سره درز شو دیوال ونړېد او له سر نه ښکته مې په پلار راولوېد یو دم مې چغې کړې بهر ووتم یو دم مې چغې کړې بهر ووتم چې څوک خبر کړم ډېر زر ووتم خلک ویده وو نیمه شپه تورته مو دې خاموشۍ کې او پر ما ماتم وو زما په کړیکو یو څو سپیان راتاو شول زما په کړیکو یو څو سپیان راتاو شول رانه چاپېر لکه لیوان راتاو شول د خولې مې وپلاره نارې ووتې داسې سورې زما د خولې ووتې کله مې زړه کله ځیګر مو وژني او دښمن مو یو دی لر او بر مو وژني او زموږ د نسل تور قاتل معلوم دی زموږ د نسل تور قاتل معلوم دی د پښتنو سړی د سر مو وژني او د یو کېدلو نه مو ویره لري د یو کېدلو نه مو ویره لري وزیرستان وژني خیبر مو وژني نه انجینر نه مو ډاکټر پرېږدي نه انجینر نه مو ډاکټر پرېږدي د دین عالم مو په منبر وژني بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ته ښه راغلاست او هرکلی او د ګوزي پښتونخوا نه راغلي میلمه شاعران که د ټولو نومونه اخلم نو وخت به ضایع شي زه کله چې سټیج ته راځم باید هر شاعر خبرې ونه کړي خو خیر زه نن ډېر مات یم رنځوري ما زما په دغه روژه کې د دعاګانو سلی ونړېد زما مورجانه په حق ورسېدله مور مې وفات شوه زه په نارنجګل مشاعره کې د ډېر وخت نه ګډون والم او د دغه ځوانانو هغه څه چې دوی غواړي ما ته معلومات شته چې دلته باید څه ووایم ما نوی نظم لیکلی و ښه د دوی د طبع نظم مې لیکلی و خو زه ځان کې هغه توان نه وینم هغه جذبه مې مړه ده هغه وجود مې بل دی نن خیر دی زما په خاطر زه د هغه چا دپاره یو نظم د سره شریکوم چې هغه مې بیا په لاس نه راځي ما پلار جان ته یو نظم لیکلی دی ما په مشاعرو کې نه دی ویلی خو په رسنیو کې ډېره خواطې خوا شوی دی که چا نه یې اورېدلی هغوی به یې واوري نو یو څو بیتونه مور دپاره زه جلال آباد ته به چې راتللم نو ډېر به خوشحاله وم په هوس کې به وم ما دا اورېدلي وو وایي چې مور په کور کې نه وي کور روان وي نن ما په خپلو سترګو ولید چې زما کور روان و د ماشومانو سره راغلم چې کور کې کېناستلم میرمنه پلار کره لاړه خویندې ستړي مشي ته راغلې وې هغې خپل کورو ته لاړې زه په کنډواله کور کې پاتې شوم هغه د مور غږ مې نه و یو څو بیته دي چې وایي کور کنډواله شوه رانه کور مې ورک دی کور کنډواله شوه رانه کور مې ورک دی بې روحه بوت یم د زړه زور مې ورک دی په اورېدلو یې سکون کې به شوم په اورېدلو یې سکون کې به شوم اوس هم غوږ یم غږ د مور مې ورک دی اوس هم غوږ یم غږ د مور مې ورک دی نظم دی چې زما د دې نظم عنوان دی زما دروغجنه پلاره دا د زړه په غوږو واورئ د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې او تل تېرویستم به یې دروغجنو پلار مې زه د یو داسې مظلوم پلار بچی وم د بل مزدور او دیاړي مار بچی وم که زما په خاطر دا نظم نه اورئ د خپل پلار په خاطر دا شعر واورئ د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې او تل تېرویستم به یې دروغجنو پلار مې زه د یو داسې مظلوم پلار بچی وم د بل مزدور او دیاړي مار بچی وم چې کله کار څخه بستری راغی تا به ویل چې سم دم مړی راغی مور به ویل ورته ستومانه ښکارې و له حد وتلی نن بې ځانه ښکارې او ده به ویل چې نه یم ستړی خبره څه شوي په څه یم ستړی اختر جامو ته به یې وړم دوکان ته خو ده به نه کول کالي خپل ځان ته راته به داسې بهانه یې وکړه او هغه به داسې بیا پلمه وکړلی چې نوې جامې مې ځکه نه خوښېږي زما په تن کې زړې ښې ښکارېږي کله ناکله یې میوه راوړله او یا به یې کس په سر مڼه راوړله چې به ویل مو ولې ته یې نه خورې دا په تا څه شوي په څه یې نه خورې ده به ویل تاسې وخورئ موړې مزه ما ته ښه نه به وي ناجوړې مزه
زو ماشوم سایکل مې ډېر خوښېده عباسین صاحب زو ماشوم سایکل مې ډېر خوښېده ورڅخه غوښت مې د بنا اخیسته داسې به هر وخت واده کوله او راسره بار بار یې دوکه کوله تراب صاحب دې هم په خیر راشي تراب صاحب یو مې ملګری په همزولو کې و زمونږ په منځ کې شتمن ټولو کې وې دته یې پلار کوچنی سایکل واخیسته اور مې وجود ټول مکمل واخیسته کوڅه کې زه ورسره خوار ولاړم د پلار راتګ ته انتظار ولاړم ګورم چې پلار مې په نظر راغی او له مزدورۍ نه مازدیګر راغی چې کور ته ننوتو ومې ژړل زیلم نیولی هېڅ مې نه منله ما ویل همداسې سایکل زه غواړم نور درنه ژوند کې څه شی نه غواړم دا ځل پلارجان غېږه کې ونیولم او څنګ کې د ځان سره یې کېنولم غږ یې کړ ای زما نادان بچیا پر ما د خپل د ځان هم ګران بچیا پر ما د حق دی وایا ګرم نه یې ته خو ته مې خبر له درد او غم نه یې ته د خپل دوست سره سیالي مه کوه غم کې بلد شه خوشحالي مه کوه ته زما ډېر یو بدنصیب بچی ځکه چې ته د یو غریب بچی د دې سایکل قدرت مې ځان کې نشته ستا خوشحالي زما په توان کې نشته باور ما په حقیقت نه کوو په یو شي ما نور قناعت نه کوو زه په هماغه فکر بد ولاړم خو تر آخره په خپل ضد ولاړم پوه شم پلارجان په ما ښه وځورېده او زما حوس باندې ښه وپوهېده ویل سر د نن څخه د غم کوم او درته سایکل اخلم قسم کوم ما د یو خان په کور کې کار نیولی په اجاره مې دا روزګار نیولی په مزدورۍ په ما زوړ کور ړنګوي پر ځای قصر په څېر بل جوړوي ستا په خاطر بېدمې کار کوم او بیا اوس ورځمه د شپې کار کوم چې ستا لپاره پرې سایکل واخلمه د یو ارمان خو دې بدل واخلمه ما ویل پلارجانه زه هم زم در سره بیلچه په خپله وګوړم در سره ورسره یو ځای زه روان شوم زه او د خوشحالۍ ځان ته حیران شوم زه په دې وخت کې به د 7 کلو که ډېر هم زیات نو د 8 کلو له تیاره او تروږمۍ وېرېدم له خاموشۍ او تنهایۍ وېرېدم لنډه لګیا شو رانولو باندې او پلار د دیوال په غورځولو باندې ما ته یې لاندې خپل څادر کېښوده یوه شیبه مې پرې خپل سر کېښوده کتل مې پلار ته او نور سیخ پروت وم تر نیمې شپې پورې زه ویښ پروت وم غږ به یې وکړ نور ویده شه زویه څادر په ځان کړه خور ویده شه زویه ما هم غوښتل چې راته خوب راشي د خوشحالۍ به چاته خوب راشي لږه شیبه وروسته مې پام شو پلار ته او زړه مې ناڅاپه ناارام شو پلار ته کمزور بدن نه یې خولې بهېدې او جامې سر څخه تر پښو وې لمدې له حده ډېر ورباندې وځورېدم او په مجبورۍ پوره وپوهېدم څو ما ویل بس کړه کار نه ژاړم نور بیا به سایکل در څخه نه غواړم نور همدې سره درز شو دیوال ونړېد او له سر نه ښکته مې په پلار راولوېد یو دم مې چیغې کړې بهر ووتم چې څوک خبر کړم ډېر زر ووتم خلک ویده و نیمه شپه تورتم و دې خاموشۍ کې او پر ما ماتم و زما په کړیکو یو څو سپیان راتاو شول رانه چاپیر لکه لیوان راتاو شول د خولې مې وپلاره نارې ووتې داسې سورې زما د خولې ووتې
پوه شوی نه یم چې ترې څنګه خلاص شوم چې کوم رقم د سپیانو چنګه خلاص شوم بیرته په بیړه راغلم خواله د پلار د خښتو منځ کې راته پروت و عیسی ای غوږو او پوزې نه یې تللې وینې غوږو او پوزې نه یې تللې وینې له خولې هم سرې بهېدلې وینې څو چې راتلم پکې ساه نه وه پاتې څو چې راتلم پکې ساه نه وه پاتې او لاس کې هغسې بیلچه وه پاتې ای سر ته یې ناستم ما ژړل ټوله شپه سر ته یې ناستم ما ژړل ټوله شپه ما یو خوا بلې خوا کتل ټوله شپه وس راکې نه و چې له پلار لرې کړم د خښتو پروت پرې غټ امبار لرې کړم چې شپه شوه تېره خلق سهار خبر شول هم مې ټول کور په مرګ د پلار خبر شول ای د پلار د مرګ وروسته نیم پاتې شوم په کوچنیوالي کې یتیم پاتې شوم د غریبۍ مې ښوونځی پرېښوده له غریبۍ مې ښوونځی پرېښوده هر چا مو مړی او ژوندی پرېښوده شوله د کور سرپرستي تر غاړې په دې کم عمر کې مشري تر غاړې ای کور کې یو څو وسوېشومه هګۍ ګرځم بازار کې خرڅومه هګۍ په دې کوچني روزګار خپل کور ساتمه وړکۍ خور او کونډه مور ساتمه ای بیل او جبل نه مې اوس کرکه کېږي بیل او جبل نه مې اوس کرکه کېږي نوم د سایکل نه مې اوس کرکه کېږي په هر څه پوه شوم چې بې پلار شومه زه سختۍ مې ولیدې هوښیار شومه زه خو نن په بار بار وایم دروغجن وې او دروغجن وې پلاره ته ډېر ظالم دی په خپل تن وې پلاره میوې دانې ته به دې ښه زړه کېده دا به څوک ومني چې نه پکېده په وجود کلک او ډېر سخت زړی نه وې ته به نو خپل سخت کار کې ستړی نه وې نوې جامې به د چا نه خوښېږي خو تا ویل چې زما نه خوښېږي خوښول هر څه دی زموږ لپاره خوښول هر څه دی زموږ لپاره د شګیوال پرهیز دروغجنه پلاره د شګیوال پرهیز دروغجنه پلاره